بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، تاسو به ډیری وخت لیدلی وي چې دوه کسان په خپلو کې سره بحث او مباحثه کوي او په پایله کې له یو بل نه ناراضه کیږي او یو بل سره جنګونه کوي. تاسو پوهیږئ چې داسې ولې کیږي؟ دا یوازې د دې لپاره کیږي چې دوی د ویلو فن نه لري، یعنی دوی خبرې د اصولو سره سمې نشي کولای. بحث او مباحثه کوونکی کس داسې مثال لري لکه لوړ او ستونزمن غره ته چې څوک ختل کوي، نو ده ته پکار ده چې د ختلو پر وخت د لاس او پښې لګولو پر ځایونو کې غور وکړي او داسې ځای لاس یا پښه ونه لګوي چې له امله یې دی له غره څخه پریوسي. هغه چې هرې موړې ته لاس اچوي، نو لومړی به یې ګوري چې دغه موړه په خپل ځای کې څومره کلکه ده، او همدارنګه چې په کومه ډبره باندې پښه ږدي هغه ډبره به هم په غور سره ګوري چې څومره برداشت لري. بیا چې له هرې ډبرې څخه پښه پورته کوي، نو قدم به ډیر په پام سره پورته کوي، ځکه هسې نه چې د بې درېغه قدم پورته کولو له امله یې کمر خوی شي او دا یوې ژورې کندې ته ورسوي. نو د ژوندانه د زرینو اصولو نه یو اصل هغه د ویلو فن دی چې څنګه وینا وکړي، څنګه بحث وکړي. په بحث او لانجو کې ځان ښکېلول په اصل کې کم غوره او د ستاینې وړ فن نه دی. کیدای شي چې تاسې درانه اوریدونکي هم له ما سره په دې خبره اتفاق وکړئ چې په سلو کې 90% خلک په بې ځایه او بې معنا خبرو او په بې ځایه موضوعاتو کې سره بحث او لانجې کوي او په دې کې اخته دي. نو له دې امله لومړی د بحث او لانجو لپاره هیڅ اړتیا نشته، خو که بیا هم سړی په بحث او لانجه کې ښکیل شي نو غوسه کیږي دی نه، هغه موضوع دې په غور او په پراخه سینې سره وڅېړي او د حل لار دې ورته پیدا کړي. جنګونه دې نه کوي، سوټي دې چا پسې نه راخلي، بد و رد دې چا پسې نه وایي. کله چې قریشو د حدیبیې د سولې څخه خلاف کار وکړ، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې د فتحې لپاره روان شو. الله رب العزت نه دعا وغوښتله چې یا الله، قریش زمنګ له پلان څخه مه خبروه، یعنی قریش زمنګ په ورتګ باندې پوه نشي تر څو هغوی ته د جنګ کولو لپاره د تیاری وخت پیدا نشي او موږ یې په خپله قبضه کې راوړو. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا وکړه چې یا الله، قریش زمنګ له پلان څخه مه خبروه. کله چې اسلامي لښکر مکې مکرمې ته نږدې په یو ځای کې خیمې ووهلې، نو قریش پرې خبر نه و چې اسلامي لښکر یې تر سره پورې رارسېدلی دی، خو قریشو به بیا هم د خلکو خولې بوی کولې تر څو د اسلامي لښکر له حاله خبر شي. په کومه شپه چې اسلامي لښکر مکې مکرمې ته نږدې خیمې ووهلې، په همدې شپه هم ابو سفیان له څو تنو سره د شاوخوا سیمو څخه د ځان خبرونې په اړه چکر ووهه تر څو له نوو حالاتو څخه ځان خبر کړي چې څه حالت. له بله پلوه رسول الله صلی الله علیه وسلم او ورسره صحابه و کرامو رضی الله عنهم د سهار انتظار کوه چې کله به سبا کیږي او دوی به په مکه باندې حمله کوي.
حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ چې دا منظره ولیدله نو ویې ویل د قریشو دغه سهار به ډیر خراب وي. قسم په الله که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زوره مکې ته ننووت او قریشو امان ونه موند نو د قریشو به نوم او نشان ختم شي. حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر دی هغه پاتېده او له نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه اجازه وغوښتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ورته اجازه ورکړه نو عباس رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سپینه کچره باندې په ښه واړوله او روان شو. ابو سفیان له خپلو ملګرو سره له بلې خوا را ووت. مسلمانانو د ځان لپاره اور بل کړی و. ابو سفیان چې اور ولید نو وی ویل دومره اور او دومره لوی لښکر ما تر اوسه نه و لیدلی، دا څوک کیدلی شي؟ د ابو سفیان یو ملګري وویل ما ته خو دا د خزاعه قبیله ښکاري چې د جنگ لپاره راغلی. ابو سفیان وویل نه، د خزاعه د قبیلې وګړي دومره نه دي، د اور دومره لمبې او دومره لوی لښکر د هغوی نشي کیدلی. ابو سفیان د حال معلومولو لپاره په قرار قرار د اور خوا ته ورغی. چې نږدې شو نو د مسلمانانو څوکیدار ونیو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ولیک. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ولید چې ابو سفیان د خپلو څو ملګرو سره د صحابه و کرامو په قبضه کې دی او کومې خوا ته روان کړی. کله چې د ابو سفیان سترګې په حضرت عباس رضی الله تعالی عنه باندې ولګېدلې نو د ویرې په حال کې راغی او له عباس رضی الله تعالی عنه سره په کچره شاته کېناست. کله چې ابو سفیان د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه شاته په کچره باندې کېناست نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنه کچره وزغلوله او دای د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورسو. عباس رضی الله تعالی عنہ او ابو سفیان به چې د اور له هرې پولې سره تیرېدل نو د مسلمانانو ټولی به ویل چې دا څوک دي. خو کله به چې عباس رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په قچره سپور ولید او ویل به د محمد رسول الله کاکا دی، هیڅ خطر نشته. عباس رضی الله تعالی عنہ قچره په دې خاطر تیزه ځغلوله چې خلکو ته د ابو سفیان په اړه معلومات ونشي. کله چې د عمر رضی الله تعالی عنه له خیمې سره خوا کې د تیرېدو په حال شو نو عمر رضی الله تعالی عنه ترې پوښتنه وکړه څوک دي، او له دې خبرې سره سم ورپورته شو. کله چې ښه ورنږدې شو او ابو سفیان یې ولید نو په لوړ غږ یې چیغه وکړه، ابو سفیان د الله رب العزت دښمن، شکر دی چې الله پرته له کومې معاهدې ته موږ ته په ګوتو راکړي. عباس رضی الله تعالی عنه لحضرت عمر رضی الله تعالی عنہ څخه وغوښتل چې په ابو سفیان باندې تعرض ونه کړي. عمر رضی الله تعالی عنہ چې دا منظره ولیدله نو په یوه منډه یې ځان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خیمې پورې ورسو. عباس رضی الله تعالی عنہ هم کچره تیزه کړه او د عمر رضی الله تعالی عنہ څخه وړاندې ځان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خیمې ته ورسو. همدغه شیبه عمر رضی الله تعالی عنہ هم را ورسید او وی ویل اید الله رسوله، ابو سفیان دغه دی، الله رب العزت دا پرته له کومې معاهدې موږ ته په لاس راکړی، اجازه راکړه چې زه د ده سره له تنې څخه بیل کړم او جدا یې کړم. دې خبرې سره عباس رضی الله تعالی عنہ سم د واره ویل اید الله رسوله، ما ده ته پناه ورکړې ده، یعنی ما ابو سفیان ته پناه ورکړې ده. عباس رضی الله تعالی عنہ دی خبری سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته ورغی او له نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یې غوږ وجنګو. خو عمر رضی الله تعالی عنہ به بیا بیا ځلې همدغه خبره کوله چې دا دې ووژل شي، دا الله رب العزت پرته له کومې معاهدې موږ ته په لاس راکړی دی، نو پرېږده چې د ده سر د ده له تنې څخه جدا کړ. عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایل عمره، که چیرې د ابو سفیان تعلق د ستا له قبیلې سره وی نو تا به هیڅکله هم داسې خبره نه وی کړې. خو دا زموږ د قبیلې نه، ستا د قبیلې نه دی، نو ځکه دا خبره کوي.
عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله دا خبره د حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ له خولې څخه واورېدله، نو پوه شو چې اوس لپاره یې په دې بحث کې ښکېلېدل بې ګټې دي. نو په اطمینان سره یې وویلې، صبر وکړه عباسه، ستا اسلام یعنی په کومه ورځ چې ته مسلمان شوې ما ته زما د پلار له مسلمانېدو څخه هم غوره کار، ځکه ما ته معلومات و چې ستا اسلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زما د پلار له مسلمانېدو څخه هم غوره کار دی. عباس رضی الله تعالی عنه چې دا خبره واورېدله نو چپ پاتې شو او بحث په همدې ځای کې پای ته ورسید. عمر رضی الله تعالی عنه کولی شو چې خبره یې ډنډوره او اوږده کړې وای، شر او جنجال یې جوړ کړی وای. دا یې ویلی شول چې آیا ته زما په نیت باندې شک کوي، آیا ته زما د زړه حال معلومولی شي، او همدارنګه یې د خپلې قبیلې خبره هم څېړلی شوه، خو په شیطان کې دومره همت نه و چې د دوی ترمنځ خنډ واقع کړي او د دوی ترمنځ د بیلتون دیوال ودره، ځکه هغوی سره د خبرو فن و، هغوی په خبره باندې پوهېدل. نن چې موږ جنګونه کوو مسله مو لا څېړلې نه وي، لاس مو په جنګ او په شکنځلو او په بدو ردو باندې پورته کړی وي، اصلي لامل یې دا دی چې موږ د خبرو په فن باندې نه پوهیږو چې خبره باید څنګه وشي، بحث باید څنګه وشي، استدلال باید څنګه وشي. په اوس وخت کې چې زه وینم مناظرې نه دي، بس ټول مجادلې دي او جنګونه دي، خلاص بل څه نشته. نو کله چې عمر او عباس رضی الله تعالی عنهما چپ پاتې شول، نو ابو سفیان ولاړ و چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به څه پرېکړه کوي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، عباسه اوس ابو سفیان خپلې خیمې ته بوزه او سهار زما خوا ته راوله. نو اوس چې سهار حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته وروړي، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته څه وایي، قدرمنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل تر ته وفرمایله، عباس اوس ابو سفیان خپل خیمه ته بوزه او سهار زما خوا ته راول. عباس رضی الله تعالی عنه ابو سفیان لزان سره خپل خیمه ته یوړ او شپه یې حمل ته وکړ. کله چې سهار شو، نو ټولو خلکو د لمونځ لپاره ځانونه تیارول او ځانونه پاکول. ابو سفیان چې دا حال ولید، پښتنه وکړ، دا خلک څه کوي، په دوی څه شوي دي؟ حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ځواب ورک، دوی د اذان غږ اوریدلی دی، اوس د لمانځه لپاره ځانونه تیاروي. اوس نو جمع تیاره شو، صفونه وتړل شول، اقامت وشو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم تکبیر وکړ، ټولو خلکو نیتونه وتړل او په لمانځه ودرید. ابو سفیان په ولاړه ولاړه ننداره کوله، رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې رکوع کوله، نو صحابه و کرامو به هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو ځای رکوع کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې سجدې ته لاړه، نو ټول صحابه کرام به هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو ځای سجدې ته لاړل. ابو سفیان چې دا بې حده پیروي ولیدله، نو حیران شو، تعجب یې وکړ. کله چې لمونځ پای ته ورسید، عباس رضی الله تعالی عنه راغی او ابو سفیان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوا ته روان کړ. ابو سفیان ویلی، عباسه، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې صحابه و کرامو ته هر امر وکړي دوی یې مني؟ عباس رضی الله تعالی عنه ځواب ورکړو، قسم په الله که نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته د خوراک او څکاک پریښودلو امر وکړي، نو بیا یې هم دوی منلو ته تیار دي. که رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ووایي چې خوراک مه کوئ، دوی نه کوي. که نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ووایي چې څکاک مه کوئ، دوی نه کوي. ابو سفیان وویل، ما خو د قیصر او د کسرا په سلطنت کې هم دا ډول اطاعت، تابعداري او ځان زارونه نه ده لیدلې. له دې وروسته دوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خیمې ته ورسېدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، ابو سفیانه، آیا اوس هم هماغه وخت نه دی را رسېدلی چې ته یقین وکړې چې پرته له الله څخه بل معبود نشته؟
ابو سفیان چې شپه یې له مسلمانانو سره یو ځای کړی وه، د ده په زړه کې د نفاق او عداوت د بل اور د مړه کولو لپاره کافی وه. وی ویل د الله رسوله، زما مور او پلار دې له تانه زار شي، ته ډیر نرم مزاجه صلی رحمه او نرم زړی انسانی، فکر کوم کله الله رب العزت پرته زما بل معبود وای نو خامخا به زما مرسته کړې وای، خو نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې بیا پوښتنه وکړه، ابو سفیان، آیا هغه وخت نه دی راغلی چې ستا یقین وشي چې زه د الله رسول یم؟ ابو سفیان یو پاک ویونکی انسان و، وی ویل مور او پلار مې در نظار شه، ته ډیر نرم زړی او بردباره انسان یې، خو په دې اړه مې په زړه کې لږ غوندې اندېښنه پاتې ده. دې خبرې سره حضرت عباس رضی الله تعالی عنه فرمایل، ابو سفیان، د دې خبرې گواهی ورکړه چې الله رب العزت یو دی، له هغه پرته بل معبود نشته، او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. ابو سفیان لږ شیبه غلی پاتې شو او بیا یې وویل، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، زه گواهی ورکوم چې د الله نه پرته بل معبود نشته، او دا گواهی ورکوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او د الله رسول. د ابو سفیان رضی الله تعالی عنه له خولې څخه چې دا کلمه ووتله نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر خوښ شو، دومره خوښ شو چې د خوښۍ نښې په مبارک مخ کې ښکاره شو. عباس رضی الله تعالی عنه وویل، د الله رسوله، ابو سفیان رضی الله تعالی عنه اعزاز خوښوونکی انسان دی، ده ته یو څه اعزاز ورکړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، سمه ده، هر څوک چې د ابو سفیان کور ته لاړ شي، یعنی د ده په کور کې پناه واخلي، هغه ته امان دی. په مکې مکرمې باندې د حملې اراده وه، ځکه نو په دې حال کې که چاته د یو چا په کور کې پناه ورکول کېږي، دا هم لوی عزت دی. نو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، هر څوک چې د ابو سفیان کور ته لاړ شي، یعنی د ده په کور کې پناه واخلي، هغه ته امان دی. دا ذهانت نه دی چې ته خپل مقابل لوری په بحث او مباحثه کې غلی کړي، بلکې هوښیارتیا دا ده چې له سره په بحث کې ځان ښکیل نه کړي. ګورئ چې کله حضرت عباس رضی الله تعالی عنه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته خبره کوي، نو هغه چوپ پاتې کیږي او بحث په همدې ځای کې پای ته رسېږي. دا ځکه چې هغوی ته د خبرو فن زده و. عمر رضی الله تعالی عنه کولی شول چې خبره ډنډوره او اوږده کړي، شر او جنجال جوړ کړي. دا یې هم ویلی شول چې آیا ته زما په نیت باندې شک کوې، آیا ته زما د زړه حال معلومولی شي، او همدارنګه یې د خپلې قبیلې خبره هم څېړلی شوه. خو په شیطان کې دومره همت نه و چې د دوی ترمنځ خنډ واقع کړي او د دوی ترمنځ د بیلتون دیوال ودروي. خو لا تر اوسه پورې موږ په دې مهارتونو باندې پوه نه یو، او دا مهارت موږ تر اوسه پورې زده کړی نه دی. نو په بحث او په لانجو کې ځان ښکیلول په اصل کې کوم غوره او د ستاینې وړ فن نه دی. نو اول خو د بحث او لانجو لپاره هیڅ اړتیا نشته، خو که بیا هم سړی په بحث او لانجه کې ښکیل شي، غوسه کیږي دی نه، بلکې هغه موضوع دی په غور او په پراخه سینې سره وڅېړي او د حل لار دی ورته پیدا کړي. اما زموږ د حل لار څه شی ده؟ سوټی راخیستل، شکنځل کول، بد رد ویل، تهمت تړل، غیبت کول، بس زموږ د خبرو فن همدا شی دی، په بل څه باندې نه پوهیږو. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کې الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي.